ملګرو په نننۍ ویډیو کې ورته زه داسې شپږ مقامات ښیم چېرته چې د ځمکې کشش بیخي الټه کیږي، یعنی کې یو سیس که تاسو په هوا کې پرېږدې نو بجای د دې چې هغه ځمکې طرف ته زور وکړي نو هغه الټه اسمان طرف ته روان وي. دا بیخي یو حقیقت دی او تر نن تاریخه پورې یو ساینسدان هم دا واضحه کړې نه ده. نو راځئ ملګرو چې دا ویډیو شروع کړو. نمبر 6، اپ سایډ ډاون واټرفال. د هوایی په مل کې یو داسې واټرفال هم موجود دی چې هغه د لاندې په ځای بر آسمان طرف ته زور کوي. که عام طور باندې موږ وګورو نو د ځمکې د ګریویټي یعنی د کشیشي سکل په وجه باندې دغه اوبه چې دي نو دا لاندې ځمکې طرف ته زور کوي، خو دلته کې په هوایی کې دا سیستم بیخي الټه دی. په هوایی کې چې کوم واټرفال دی نو د دې اوبه بجای د دې چې ځمکې طرف ته زور وکړي نو دا الټه آسمان طرف ته روانې وي، او په دې وجه باندې ډېر خلک حیران دي او ډېر خلک په دې وجه باندې هم دلته چکر دپاره راځي. نمبر 5، میسټي سپاٹ. په امریکا کې یو علاقه ده چې هغې ته سینټا کروز وایي، او دا سینټا کروز په ډېرو سیزنو باندې مشهور دی. په دې علاقه کې د ټولو نه مشهور چې کوم ځای دی هغې ته میسټي سپاٹ وایي، او په میسټي سپاٹ کې چې دننه څه کیږي نو هغې ته ټول خلک حیران دي. دا میسټي سپاٹ په ګریویټي هیل باندې موجود دی، او دلته که یو سړی سیده ودرېږي نو هغه به د سیده ودرېدو یعنی کې د ځان د بیلنس کېدو لپاره به هغه کوږ ودرېږي، یعنی کې دلته چې کوم سړی ودرېږي نو هغه ته داسې محسوسېږي چې زما دا وزن یو طرف ته زیات شوی دی. په دې ځای کې اوبه په سلوپ کې د لاندې په ځای الټه د بره طرف ته زور کوي، او همدغه شان کبال هم لاندې طرف ته پرېږدي نو هغه د بره طرف ته زور کوي. په دې علاقه کې داسې ولې کېږي تر نن تاریخه په دې راز باندې څوک هم نه دی پوه، خو ولې د دنیا د هر ګوټ نه دلته کې سیلګری راځي او د دې ځای نه مزه اخلي. نمبر 4، میګنیټک هیل. عام طور باندې که موږ وګورو نو په غریز علاقه کې کله چې موږ په ګاډي کې سفر کوو نو د ګاډي د انجن نه ډېر شور راځي، خو ولې په کینیډا کې یو علاقه ده چې هغې ته میګنیټک هیل وایي، هلته کې ګاډي بیخي نارمل روان وي او ډېر په خاموشۍ سره سفر کوي، یعنی کې په دې علاقه کې که تاسو ګاډي په نیوټرل حالات کې ودروئ نو بجای د دې چې ګاډي لاندې طرف ته روان شي نو دا ګاډي به پخپله الټه د بره طرف ته زور کوي. دې علاقې ته خلک په دې وجه باندې سیل راځي چې دغه نظاره په خپلو سترګو باندې وګوري. په دې ځای کې داسې څه راز موجود دی تر نن تاریخه پورې چاته هم د دې معلومات نشته دی. نمبر 3، هوور ډیم. دا ډیم د امریکې په بلیک کینین نوم علاقه کې موجود دی. دا ډیم د اینټی ګریویټي په وجه باندې ډیر زیات مشهور دی، او دې کې د ټولو نه خاص خبره دا ده که یو سړی د دې په دیوان باندې اوبه واچوي نو دغه اوبه لاندې ځمکې طرف ته زور کوي، او که اوبه لږې شان دې ډیم طرف ته واچولی شي نو هغه اوبه به بجای د دې چې ځمکې طرف ته زور وکړي نو هغه به الټه آسمان طرف ته روانې وي. دلته کې زیات تر خلک د سیل په غرض باندې په دې وجه باندې راځي چې هغوی په خپلو سترګو باندې دغه نظاره وګوري. د ساینسدانانو دا وینا ده چې د ډیم د شیپ په وجه باندې دلته کې ویکیوم پیدا کیږي چې د هغې په وجه باندې ګریویټي معمولي شانتې ختمیږي، او اوبه بجای د دې چې ځمکې ته زور وکړي نو هغه الټه آسمان طرف ته روانې وي. نمبر 2، اوریګان وورټیکس. د امریکې په ګول هیلز کې موجود دا علاقه د ځمکې ګریویټي یعنی کې کشش بیخي نه مني. په دې علاقه کې یو غټه کمره یعنی کې یو حال دی، او په دې کې د انسان سیده ودرېدل بیخي ناممکن دي، او دې سره سره دلته کې پیدل ګرځېدل هم غر ته د ختو برابر دي. په دې علاقه کې ټول سیزونه د ګریویټي خلاف کار کوي. په دې علاقه کې که یو سړی بال کیږدي نو هغه بال به بجای د دې چې ځمکې طرف ته زور کوي یعنی کې لاندې طرف ته به روان شي نو هغه الټه بره طرف ته زور کوي. ډېر خلک د سین په غرض باندې په دې وجه باندې راځي چې هغوی په خپلو سترګو باندې دغه نظاره وګوري. نمبر 1، الیکټریک برې. د سکاټلینډ په غرونو کې یو داسې ښکلی روډ هم موجود دی چې هغې ته الیکټریک برې ویل کیږي. دا روډ په دې علاقه کې تقریبا په 1500 میټره کې پروت دی، او دلته کې چې یو سړی په ګاډي کې روان وي نو هغه ته داسې محسوسېږي چې د ده دا ګاډي بغیر د زور نه روان دی، یعنی کې د ده دا ګاډي په چړې باندې بغیر د اکسیلیټر هم ډېر په نارمل انداز کې روان وي. مطلب دا دی چې ډرایور ته داسې محسوسېږي چې د ده دا ګاډي بغیر څه د زوره په چړې باندې په خپله باندې روان دی. یوازې یو کس تیم نه بلکې دلته کې په زرګونو خلک راغلي دي او خپلې دغه تجربې یې کړې دي. هغې نه پس د دې علاقې نوم الیکټریک بریک کېښودی شو. په دې علاقه کې یو سړی ګاډی په نیوټرل انداز کې ودرې نو بجای د دې چې دا ګاډی به لاندې طرف ته روان شي نو دغه ګاډی پاس طرف ته زور کوي، او تر نن تاریخه پورې چاته هم د دې راز معلوم نه شو. ملګرو، دا و زمانه نننۍ ویډیو. که چېرته ستاسو خوښه شوي نو د خپلو ملګرو سره ضرور شامله کړئ.